دا د اوس طوفان او باران چې کم تیر شو په مټه مغول هیل کې دا سورانی کړی دی. دا چې دا کیبین حارث بھائی ہے دا کمرہ را پریوتی دا کاشی پس نقصان ہنور نہیں چھوی سکول کیم دیوال را پریوتی دی دیکھ گو سخوگ را خوک کسان یا نور مال مال خیر شوی دی دا شکر دی مونگا دوارو کارو لرالو خطا پوست نمرالو ویڈیو دمرالو او بالکل دې بیا چاته نه خلی دلا خنده ور دلا راز وګي او اخر سالي ما دي او وانا ما له مشي مې نه زه دا خواږه دا کې دي نه لږه بار خرځي.